خبره وره ابرک ابرک پټکی خدغه دی جنکو یو قسم پټکی دی سیکان او هغه بواچه او خو غټ خال خو خیر نه لګي غوي زب غټ غټ برید پرې د مدې ته پوره او دا چې د مازیګر کې تدا واس کوم چې او کړیو او کی وخره وخره پرنه او او چې ترا تا غزه نواز کې او جنیا لګي اشنه نره आवाज راتاو کې پوه شو زر تنه لره نه یو پوه شي چې جی سمندر جی زه خو له سیکان او دغه ووم کوم کنه برچه کې ووم چې ما سیکانه چي کنه واه واه خو دا اره شه دې ته سیکا ولګ بډي مې دی غي په شانتي ده دې ته سیکا ولګ نه خبر اورا قسم دې اوس مالدار اے کنه خو راځه سم جدت باندې خرڅه کوم زم داستا سو کښ را خور شو مختی وګد دې خبر اورا پیرمونو کې هغه اکثر غاسونه ساتي بس هغه به په شاته ګرځي او ریس بنا کم سړی تختی را تختی کنه بس او ته سړی غپی ولا نه زب ګوڑا چلو مغه په شاته او کنه دا او سترګې نه سترګې تور وا سترګې دی وګ دی لګا د پیرینو او ری سحر کې ګوڑا تورون سترګې ارانجه مې بره پرات او ریځي مته را وابه ژیست تندې دی وګد دی تندې دی خاسته نه دی پرځ دی من خاسته کپڑا مګز دی دی پورې نه تندې سم زمنګ د کلی زرمان ته دی سماغه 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 په خوانه شپک پیسې زی هغه یو هلک وایي د خندا نه مې اودس مات شو ما خیر دی جوړه پینګۍ ویشتو هسې ما او تا چې یو کلاس کې وې تا ما سره مینه کولې که نه ما به تا له لیکل کول تا به ما له خرچه را کولې چې زه غریب وې چې ته مالدار تا نه به ما پیسې تختولې نہ ماں بتا لنچ در کو اور لنچ پہ میں در کو اور کاپیان کی بھی دل لکھن کو زر زر اعلی لنچ پہ میں دل ٹول در کو پل ٹول لنچ پہ میں دل کو جڑتے اسلام آباد کی انشاءاللہ ملاو شن یو ویڈیو بجو درزما درزما اسلام آباد تا درزما اسپیشل موٹر کی می بوزا دا وخی مکان تا می بوزا چکم دیکھی چې کوم دې ډیره غوخه ای او کنه غوخه زه ته مې بوزه چې خایسته خایسته غوخه ای یخ پیپسی ته ما ته ګوري زه ته ته ګورم یو مینه یو محبت یو رڼا ای باران شروع وي او دا غانم لګولې سناره باران دې په ما جانان دې او زه د جانان دې دم لګم ایرپورټ سر ځای نه دې پاتې بس ته بیا ما ته وای ان شاء الله زه ډرایور سر مخ کې خبرو منګ افغان په سکندري نه دي کړی افغانستان نه اره مو سهار کې ستر کې تور وز ماړه ډیر خپي صحیح سهار کې نه سهار کې ستر کې تور وز پوه شستا په سم خيستي او دی دی ستر کې دي صحیح تورون او سهار کې ستر کې تور وا او دی ورځو لا غتور د دوات ولا رنگ ورکوا صحیح او د سي د سي د سي مګورا د سي د سي ګورا چې غټي غټي ستر کې دي ستا په ستر کې غټي دا شانتي وای دا چې د شپې بلاد نه جوړ شو زه کټ کې پروت یم او تا وګورم او ټوپ کوم ریمو زمي او کارو کا دا یختنه دا یخته د سی بابر بابر پرې دا او ټوپا کرالو بد اسلام اباد ور شو چې دوه غنټي دیریږي ټول اسلام اباد بد نیولې خلکو ته سلندر شای بیا ماشي کی سندې دچ
ना ना ویاشنی کی سنجیدہ چھو خبر اورا اور دغه دې بس د زمکه د خطې دې صرف کوه سهار کې په کور نه وځو صرف تا سر په ټوپه کې انډیا ولا پیدا کا لرنه او تني سپو شو درغه ا پنجابیان خو دې دلګه دې مخکې نه بددا چل کوي غیر رخ چا دې دلګان دیجی سکول ته تلم گاڑی می ادرو کنه نه سړی را پخې را پخې کنه نو الله په ګوتو کې ګوره یو یو ګلم نه راولې دا تاسو څنګه خلګي ته تلې سکول ته تلم کنه دې ګول خو دې په بلا ولا ګمیرا ولا په ګول څه کو دا شیشه خو ټکوي کنه یا ظالمانو څومره ښایسته ښاپېری ده ښایسته شونډې اوږده پوزه ښایسته غټې غټې سترګې اوږد تندې وای ما دې لوګی کې تا ته به زره سپیلنو لوګی کومه سپیلنو نه یو ځل زه سکول ته تلم که نه جومات سره ډېر رش و انا زما ګاډی نښتې و انا سړی شاته ناروي والا راپاسې ته ما ته وایي چې جاو آګې یہ ہے زور بس را پاس ہے زمدہ سرانو یا ری دویا گاڑی کی پپلہ کے لاس اللہ آس تا خوشتائل بمانے دا چھتا لرگی تلاس کی تو با با سرا جا بازار پیر جاؤ اپنا کام کرو گاڑی میں آرام سے نکالوں گی او تاو دیوی لی زندہ با دس خبر کوا پوجہ میں نہیں گا تاو تنوی لی چیزر قید آزم بابا و ری رائی ما کور دی رائی شا پاکستان نبی بنگلہ دیش جوڑو میں تو تو زه چې شاپینګ سنټر ته ځم چې ګاډی نه کوزه شم ګاډی نه واخله پوره شاپینګ پوره ما ته خلک وایي ته دا واخله دا شوز واخله دا کپڑے واخله کنه کالی مانی چولی دغه دغه دې چولی په تندی باندې هغه شی چیټه ده که څه بلا ده تورې چشمی نه نه هغه سرو زرو چمټه دي چې هغه داسې ګول شی ادې هغه د هندوانو چېنک سي چې هغه داسې تار تي تللی زه تورې چشمی واچوم داسې ښکلې بیا ګاډي نه کوزه شم ولې دا تر شپې نه اچې سو دغه شی دې شپې نه چې څه هغه دې کې چې ټاپ باندې د څه شي غرسي وایته سوید ها ټیکا او خو خو زه کور کې چم بار په نور هم فرق وایي چې واده نه راځي ټیکا چوا ټیکا چوا استاد مر مزیدار تندې دغه نه څوک نشي تخته ولې چې چاو لګوت یو شارت دې نه جوړه داغه تاندې په سم تاسو ته اچھا مې وایم چې تاسو لري ما نه خلک کېږي وي ته آرمي کې ته پولیس کې ته څه کې تاسو ته نه یې چې ته ته نه نه داغه تاندې نه دي داغه چاینا تاسو پر مر دې چې چاو لو ګوت یوړي راکاږي بیا هغه ما کوا شیخ ته کوي کنه هغه ته 200 کسان نه چې سمول دې شیخ ته کوي کنه دا شیشه خو ټکوای کړه منی ګن منی پرې ماته سوجه مو شو دا به تاته درولم زه پیسه کومه نه نه ګیم کې مزه کوي کنه دا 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 هاو کنه خبره ورا څومره بیماری ما مخته مې وره دا خو چې دته د پاکستان بچا شي ماشاءالله پاکستان خو بخت ترقی وکړي ته څنګه او په خبره دي سکرین د غار ځان کا سبزي 2 روپے 3 روپے 2 روپے کیلو ته راوړ سو اډر وکوي کوم سړی په 3 روپے نه پاس پیس خرج کړ بس مرګ دي وو خار ځان کا وړا ځان کا نور پیسې دي ټیټي پیسې دي ټیټي په پیسو موږ څنګه خبره د خوراک درې ګېډې دا زګ هم یو سکول هر علاقې کې یو لنګر یو سبزیدار سرزانو دا مین مین کارونه پیل کول وړي چې کوم غټ خلک ته حکومت والا کړه هینې وټولې پیسې روباس او مخ سره سبزی وړو سوجي دال دال خړې رزان کچې سو کې مل خوري خبره وره سمه ته به مې ته دال خوري
دال چاول کله کله خورم. دال چاول څنګه خوري؟ سپینی پخې کنه؟ سپینی دیجی اور دال او بو والا دال ہی لگی بھی پکیٹی ہو ٹماٹر پکی واچو مزدار تم وہی تو خو انڈیا والے ہی بیا سارا چار پیاز ٹماٹر دلتا سب ہو گیا ہوں مکنا یہ انڈیا والے اٹھل کی میں روٹائی کھڑا ما اور تین مال یارا اور روٹائی رہا بانی اکھڑا ما تین مچھلی ہے مچھلی مازا سیدہ چې مچلی را واچولې پوه شو نو یو پیلی یو کپ کبو یو ملا وه یو سرو او په پیلی د اوبو پول ډکه وه هغه خو دومره خرابي دغه یره ما ته ویل دا څه شی دی پوه شو دا مچلی ده بهیي او ورسره سوړ خوب به دې را وړه دی راغلم نو بقاله کې مې پای او بسکټ نه ښایسته غوندې هغه مې وخوړل پوه شو یم چې هغې ته چې هغه بسکټ به مې خوړل هغه کب به را یادېده بل هغه خولې له رانه شي دا وګورې دې ته وګورم څنګه سور دی همدغه وکړه که نه ګولۍ دې وخوړې ګولۍ مې خوړلې دا وخت یې وویل لکه راغلی وو که نه زرګل دی که نه هغه به نلته خېژې ان هغه وایي وایي چې صابر ناست دي زه ته دوره یارېږم وایي زه نه راځم صابر ورته ما ته چې ته نن را شې ته به څه شېوا کړې هغه وکتې نن به خېژې نه دغه د مڼې زموږ خو پن لګي پوه شو دا کنځلې منځلې موږ مخکې کړي دي خو اوس هم بد دي چې زه خو په نامه کنځل مارین دغه رئیس زما ښه ملګری وو خو پرون مې یو ځای کې ولیدل کلي استاد د سر پاکستانیانو شهیدانو غیم بلاک مې کړو زما خو ورسره نور څه کار نه و مال دوباره به ما نه نی ګوره ځکه افغانستان یو که پاکستان یو موږ غریبانان خلک یو مزدوري کوو دا جهاد دلته نه دی په کار دومره تکړه یې لاړ شه پوچ کې بړتی شه ډزې وکړه او که نه ټیک ټاک دی دلته مینه محبت لګه دا اوس دا ما چې دا دا رکیمیا ګل د لیمور کې نولې ده وګوره څومره ښایسته خندا کوي الله دې وبخي دا ګوره خبرې دا ګوره شوقی ده دې سره 4000 کوترې دي دا هره ورځ منډۍ ته 200 کوترې وړي نیسي دا کار دی کاروبار دی داسې هغه سره دغه شی چې کوتره پردی راشي سړک دی پورته کړي او په خوې بيګي پیر محمد ماما ته خطلې الله دې وبخي ام ډېر زاده سړیو هغه په پملاست د دوه جره پټې ګوډاو دا لا څوک دی دا امریکا کې دا صاحب دا زمونږ یو کلیوالو کنه دا ډېر ساده هغه په پملاست باندې نه دوه جره پټې ګوډاو ناس په پونکو به واخره ټولول نه نه دوبۍ کې نه ده مخکې وه پیملی دي رونې دي بهر ملکونو کې زه پېژنم لکه دا شیخ وټکوئ که نه لام په ګوتو کې بادې وي درې ډکه پوه شي لکه د شهباز شریف درې چې لاسونه پرې کټ شي شیخ وټکوئ که نه اوس خو اسلام آباد کې ده خو ځي راځي رونې دي بهر ملکې ریمو ته څو ملکونو ته تللی ډیر نه بیم لګه کم کم ملک تزیرا جی ها کوم کی ته اوس بیا زم ان شاء الله اسلام آباد کې د هولاند ور سره وګوره مرسیډیز گاډي ور سره ولاړ دی یو کروڑو فضل رحمان دی بیم چا مونږ ته دی ریمو دا دې خپل اغېستې که دا رونو دلته در کړی دی جلاد خانه کنځلې مه کوه که نه وروره ستا مور له د ګوډې شربت ورکړم چې وار را وړي مه کوه که نه کنځلې مه کوه مور له دې انجه ورکړم چې سهار وختي کې دوه نیم ګزه پی پولي مه کوه کنځل مه کوه که نه زما وروره
خا تا تاسو ماس کنزل کړی دی هغه می ته ویلی سمې ته ویلی دی تاسو نو سره غیر مسلمانې زه دا غیر ما بنگالی ما مسلمانې ما خپل طرف ته کنزل مکه وکنزل سم مستر شم دې دې